Japonya ya bu işten iş çoğu diye. Buradan şu an çatı sezen yarası. Markada savadı ya. Uğuz paysanı. Çariyatı olsun içeri var. Geçeri iş konunu ya. Şinef. Yeş kuyu orta değil. Da verdi uşan dostu. Tabi satır beraber. Kartım bir ara burası. Kuşta bu mu kartı? Bana sab şey. Ota ne şey değil. Çok fazla değil. دته مور ډیر اړتیا لري مې سن یو خو یا سړی خو نه کوم پر من یا هر ولایت کې ولرو چې کوم را اړتیا ډیر کم وي په افغانستان کې موږ دا شان تر ډیر کوم تل بیا خصوصا په من کې دا چې دا سړی خو نه وجود نه لري خستا ما ډیر کم دی یا هغه دغه نه دی برابر ته تی نه دی برابر دی شان نو موږ ته ډیر اړتیا لري اوس کوم لا پایش چې موږ لپاره د من دا سړی خو نه دی کې چې موږ څه ذکرې او هر څه موږ خپل هیواد خپل دی او خپل سره نه د بل هیواد څخه راو نو پایش موږ دا لري خدای په شل افغانی یا په جیر شوانی باندې هغه درخ غوټي نو بزګر ته وځکان ته شي نه پاتېږي د حاصلات ډیری ګټه نه کوي بزګر ته نو سړي خو نږدې سي او دا زیرمې سي وساتل سي او بیا په ژمي کې راوځي نو دا بزګر ته به په ښه قیمت باندې جوړ سي نو بیا به د بزګر لپاره یو شی سي او چې حکومت دا کار وکړي اقدام وکړي دا ښه اقدام نه او نیک اقدام دی سړی خو نه ته موږ ضرورت لرو ځکه چې دا به اطراف څخه دا سبزیجات یا میوه دا شیان راوړه کېږي دلې ځای د ایښوونکې موږ نه لرو چې کښېږدو موږ مجبور یو چې په مارکیټ کې په هر څه بیه سي په هغه قیمت باندې بیې خرڅوو نو موږ دغه خواهش لرو که موږ ته چېرې سړی خونې یا نور داسې ګودامونه یا بل د سټورونه دغه جوړ سي دغه ته موږ ضرورت لرو ځکه چې اوس پاکستان میوه موږ ته راځي سبزیجات راځي هغه که دروازه بندې بس دلته ګراني دلته خو نه څخلل موږ خپل نه لرو چې ایښولی مو وي هغه راوباسو هغه خرڅ کړو دغه سړو خونو دا شیان ته موږ ضرورت لرو چې خپل شیان پرته وي او هغه شی مو بره سم په قیمت باندې آزاد بازار د قانون له مخې که زراعتي محصولات دي غیر زراعتي محصولات کله چې یو دم په یو وخت کې عرضه زیاتیږي د هغوی قیمتونه کښته کیږي دا چې هلمند او په مجموع کې افغانستان یو کرنیز هیواد دی هلمند یو کرنیز ولایت دی او موږ سړی خونې او یا د زراعتي محصولاتو د ساتنې سټورونه نه لرو او د کروندګرو زراعتي محصولات مو پر یو وخت بازار ته عرضه کیږي تبن چې قیمتونه ډیر کښته کیږي په دې سره کروندګر ډیر تاوان کوي ځکه له یوې خوا څخه هغه د توزیع چینلونه نشته چې زموږ اضافي زراعتي محصولات نورو هیوادونو او نورو مارکیټونو ته ورسیږي او له بلې خوا د موجوده بازار تر تقاضا د کرنیز محصولات زیات وي نو طبعاً قیمتونه په مارکیټ کې بې حده ډېره کښته کیږي او کروندګر حتی کله کله خپل مصارف هم نشي پوره کولی د دې لپاره اړینه ده چې حکومت داسې سړی خونې او سټورونه جوړ کړي چې وکولی شي اضافي عرضه د ډېر وخت لپاره وساتي کله چې اضافي عرضه د ډېر وخت لپاره وساتل سي موږ کولی شو چې د بازار د تقاضا مطابق کرنیز محصولات بازار ته عرضه کړو او په مناسب قیمت باندې وپلورل سي په دې سره کروندګر له تاوان څخه هم ژغورل کیږي او د راتلونکي کښتونو لپاره ښه عاید هم ترلاسه کوي چې بیا کولی شي راتلونکو کلونو ته نورو بازارونو ته ښه کرنیز محصولات په ښه مناسبه بیه باندې وړاندې په هلمند کې که تېر حکومت تېر شوی دی که پیغام دا فتحه راغلې ده خو موږ یوه خونه د نمونې په شکل باندې نه لرو یوه خونه په هلمند کې جوړه خونه نه لرو نو که دلته د دنیا ډېر سپه طاقتونه راغلي وه دا ادعای کول چې موږ په افغانستان کې هر څه کړي دي خو په هلمند کې د زراعت په بخش کې چې هغه یو بنیادي کار دی چې هغه د سړو خونو اړتیا ده د بزګرو د عامو مسلمانانو خو هغه هېڅ نه دي شوي چې موږ ته که وزارت موږ څخه پلان غوښتی دی او که موسسات راغلي دي او موږ غوښتنه هم د دوی څخه د هغه ده چې د هلمند یو کرنیزه ولایت دی محصولات یې موسمي دي نو که چېرې داسې سړې خونې جوړې نه شي نو د هلمند ټول محصولات چې دي هغه په موسم کې خپله یو د بله سره ختم شي ځکه چې هغه وخت کې اوس تاسو ته معلومات شته بینډۍ مثال به ووایي بینډۍ اوس په یو چاریا کې په یو نیم سل افغانۍ دي خو هلته یې وایي خلطه په یو دېرش په څلوېښت په یو پنځوس دي پښواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره